بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم دوستانو دا وګورئ دا ډیر مزیدار قسم پلاو افغانی پلاو کابلی پلاو دا جوړ شوی دی د دې طریقې باندې موږ تاسو سره شیر کوو تاسو ته به د دې طریقې خو ډیر اسانه طریقې سره نو کم پلاو چې تاسو په غټ غټ ریسټورانت کې شینواری یا نور د پیښور یا د پښتنو په علاقو پښتنو په سیمه کې تاسو خورئ هغه ریسیپی به ان شاء الله تعالی د هغې طریقه کار به موږ تاسو ته اسان طریقې سره خیو نو زموږ سره اوسئ بسم الله الرحمن الرحیم دا وګورئ دا ټولو نه پهلا سیله وریجې موږ اغوستي یو کیلو دوه درې پیرې به پهلا ښه وینځئ هغې نه پس په دوه یا درې ګنټو دپاره دا اوبه خوشتۍ کوي دی کې بتاسو دا وریجې به خوشتې کوي دی کې بتاسو اوبه واچوئ کم از کم دوه یا درې ګنټو دپاره څومره چې ډېر ټایم لا تاسو دا خوشتوئ دومره به وریجې ښې راځي نو کم از کم درې ګنټو له کوشش کوئ چې خوشتې کوي دویم طرف ته موږ غوښه اغوستې ده غټه غوښه یو کیلو بغیر اډوکي ده که اډوکي والا تاسو ولئ نو کوشش کوئ د کیلو نه لږه معمولی زیاته شي خدا چینا گازر دی وطنی گازر ہر ٹائم موجود نہیں پس سیزن کی یخنے کے موجودی نو وطنی گازر یا چینا گازر دوانا تاسو استعمال لے سی دا یو ورکوٹ مشین دے تقریباً 50 روپئے ملاوی گی پدے باندھے چی سنگا کٹ کی گی آگا طریقہ منگ تاسو تا ہمو کھولا او لا سرے چی منگ دا کٹ کو نو دی طریقے سر بتا سو کٹ کوئی دا چاڑے مدد سر دا برا چکم دا دی چھلکا دا نرے نرے بوستے کی دا بو گرا ہوئی او بیا بدا سے نرے نرے پیسونے کوئی او آگے نا بعد بدا سے دا تیرا چاکو یا تیرا نرے چاڑے چی دا آگے مدد سر بتا سے دیر پاسانا طریقے سا دا زمانگ اوشو لے خواہ اس منگ ورزو دا وقت با اس منگ جوش کو نو منگ بالو پریشر کوکری دیگی بخاری کمی او شیتا سی دیگی بخار کے لگ زر پخی کی خدا منگا یو چمچا پکے اوگا و اچولا مید شوی اوگا او دی سر با منگ اچو دو لیٹر اوبو او ور سرے با منگا اچو یو چمچا مالگا با چو دیکھے با تقریباً 25 منٹا 25 یا 30 منٹ با لگی زمنگ دا وقب برابر نرمشی ډیر زیاته به موږ دې نه الوا نه جوړو دا یاد ساتي تقریبا 90% یعنی 90% غوښه به موږ پخو ښه دلته موږ یو نیم سل ګرام دا میوه اغوستې ده کشمش چې ورته وایي او دویم طرف ته دا ګازرې ټوټل موږ پاو ګازرې اغوستې وي نو چلکه ملکه چې تې لرې شوه تقریبا 200 ګرامه پاتې شوې ښه دا به اوس موږ جوش کوو دا به کم طریقې سه پخو دا ګازرې دې کې موږ واچولې تقریبا دوه کپه یا درې کپه منگ اوبو اچولی او دے سرا درے کپ اوبو سرا منگ واچولا سلور چمچے دے کے منگا با اچو چینی او دا با منگ پا اور دو تقریباً 15 منٹو دا پارا دا تا سو گو رہی چی 15 منٹا پس دا جوش کے دو والا دی دا جوشوی حالت کی دا تا سو گو رہی مزید با دو درے منٹا منگ دا دے سے پری دو گازر با چکو چی دا نیمی نا زیادی دا پخیشی نو نیمی نا زیادی دا پخیشوی پا دے سٹیج با دے وقت با منگ دا میوہ چکم دا آغا منگ واچولا اور سرے دو چمچے کوکنگ آئل منگ پکی دا واچول او دا با تقریباً مزید سلور پنځه منټه موږ پخو نو تاسو وګورئ ټوټل لس دولس منټو کې دا زموږ تیار شوې لاندې پکې لګې لګې معمولی معمولی اوبه پاتې دي بس دا زموږ گازرې او میوه تیار شوه ادوین طرف ته دا تاسو وګورئ تقریباً 25 منٹہ پس منگ دا دیب بخار گلاو کو مکمل زمنگ وخا بالکل منگ الوا کڑے نہ دے یعنی ڈیرہ زیادہ منگ نرما کڑے نہ دا بالکل تقریباً 90% منگ نرما کڑے خا منگ با اس الو رج پخولو طرف تھا پتیلا منگ واغستہ 200 گرامہ یعنی یو پاؤن الگ معمولی کم منگ واغسل گوڑی اور دوا دسے درمیانہ قسم پیاز منگ نری نری کٹکڑی اور دے کے واچول گوڑی منگ زک الگ کم واچول چلتا وق سرا پلا چربی ہم وا یعنی گوڑی دے کې یو پاو استعمالیږي خدای سره یو خټ ټیسټ لپاره یو د اوریجی چې زموږ سپین سپینې راشي خسته راشي چمکدار راشي دې لپاره موږ یو چمچا چینی دی کې واچولا او دا پیاز چې څنګه زموږ دا کلر چینج شو تاسو ته ښکاری بدل شو
نو ور سره مونږ چې کوم د غوخ یخنی وا 15 کپا یعنی 15 پاوا مونږ یخنی وا چولا یو کیلو کې دا تاسو یاد ساتي چې یو نیم لیټر ټول یخنی لګي خدل د مونږ پلاو مصاله د کې یو نیم چمچ وا چولا او دا مونږ ثابت روغ زیره چې کوم دا یو نیم چمچ مونږ پکې روغ زیره وا چولا اکثر کابلی پلاو کې تاسو ګوري خدا زمونږ پېښوري پلاو مصاله دا داګه لینک ته دا به مونږ کمنٹس یا ڈسکرپشن باکس کی ورکو خادے سرا منگ یو چمچ مالگا واچولا یو چمچ مالگا منگ یخنی کے وق سرا چولا یو چمچ منگ دل دا واچولا او بعد کے با منگ چکو کا تنور مالگی ضرورت تھی ہو دے اسٹیج کے منگ کما وق چھ یخنی نہ بیا لکڑے وا آغا پکے منگا ہم وا چولا سلور پنجہ منٹا بدا وق منگ دے کے تقریباً لگا معمولی پخاؤ جوش کو با نو د دې سلور پنځه منټه پوره شول کمی وریجې چې موږ درې گھنٹو لا جوش خوشتې کړې وې اگې نه موږ هغه اوبه لرې کې او هغه وریجې موږ دې کې واچولې خا دوستانو شروع کې موږ یخنی لګ کما چولې یعنی پنځه پاوه ما چولې پنځه ګلاسه پنځه کپ ما چولې یخنی تاسو ته کاری چې دا لګ کم ده نو دې کې به نورا مزید موږ تقریبا یو کپ یعنی یو گلاس مغا غوخه والے یخنی کا ختم شوی تاسو نارمل اوبا چولے شی اغه مونږ یو کپ مزید واچولا ټوټل تقریبا یو نیم لیټر یخنی شولا یو نیم لیټر اوبش ولی یخنی شو خدل تا اخری سٹیج باندې مونږ مالګه چکو چې مالګه کما دا برابر دا کوشش کوي شروع کې کما چوي مالګه دلتا زمنګ لګ کما دا دلتا با یو چمچ مالګه مونږ نورا چو او دا با تیسرا لگ اولڑو او ڈکن با بکی دو کور بکو پنزش پگ وو منٹو دا پارا دا جناب ددی تقریبا پورا وو منٹا پورا شو منگ چی دا کور کڑی او تا ستا چی سنگخ کاری دا اوبوی تقریبا او چی شوی دی 90% یعنی 90% 90% دا اوبو وچی شوی دی اوس به تاسو ګورئ که دې سټیج باندې ستاسو وریجې ډېرې نرمی نو د دې کپړې ضرورت نشته په ډکنی باندې او که وریجې لږ معمولی معمولی سخت دی نو دا ډبله کپړه به تاسو پتیلی سر ته واچوي او دیرش منټه یا څلوېښت منټو لبې الکا اور باندې په دم باندې کېدی بالکل الکا اور باندې او دا تاسو ته ښکاری ماشاءالله تقریبا څلوېښت منټه پس منگ دا لرے کو کوشش کوئی پتیلے نہ لاندے نہ رہے گنتے بلی اس شے کے دے چیوری جی لاندے ہونے لگی او تا صبح دینا را لئی دا پلیٹ پا مدد سرا سمسی بڑے را نہیں استعمال ہوئی سمسی سرا ہمیشہ وری جی ماتی گی نو پلیٹ کے چتا سو اچھوئے ٹولن دا پہلے لاندے وری جی واچھوئی دا پاسا پی بیا واچھوئی دا وخا او دا دے دا پاسا منگ چی کم دا میوہ و گازرے کم تیارے کڑی وی آغا پی تاسو د پاس سدسیا چولے شئی نو دا وګورئ دوستانو ماشاء اللہ زمنگ کابلی پلاؤ بالکل تیار دے امید دے چې تاسو تبا د دې ریسیپی آسان طریقے سره تاسو پیش شوی راځئ چې اوسې لږ چک کو لگی اخرو نو ماشاء اللہ دا وګورئ جی دا د دې فائنل لک تے ډیر مزیدار په خوړلو کې تاسو یو پیرا جوړ کړئ ان شاء الله د بار ریسټورنت نمبر ډیر ښه جوړولی شئ زمونږ طریقے سره که ویډیو هم خوښ شوی لایک ضرور کړئ او خپل آرانا کمنټ باکس کې چې ستاسو سره رائے ضرور ویلی شئ مونږ به انشاءالله تاسو سره قسم جواب